سوات کې عیسائی مذهب سره تعلق لرونکو د خپلې مقبرې یا ادرې نه کېدو په ضد غونډه او احتجاج وکړو. تیره ورځ سوات کې پیدا شوي عیسایانو په ګلکده سیدو شریف کې احتجاج او بیا غونډه وکړه. دوی وایي چې سوات کې د عیسائی مذهب لرونکي اتیا کورنۍ سره پاسه 1500 تنان اوسي او د دوی دپاره ځانګړې مقبره نشته چې لکه بلې ډېر ورولۍ کې څوک مړ شي نو د مړي د سپارلو دپاره ملکن اټک یا د هیواد نورو بغتا وړي چې پرې خرچه ډېره راځي. د اسوات اوسیدونکی فرید مسیح په دې حقله ډیوته وایي: زه د دې ځای کې پیدا شوی یم، لوی شوی یم، او مطلب دا چې مونږ ته د قبرستان ډېر پرابلم دي او د هغې د لاسه چې کوم دی مونږ ته حکومت د لاسه کمی حکومت راځي د مونږ سره هېڅ تعاون نشته. د دې سیزون چې مطلب مونږ ته قبرستان ډېر سخت ضرورت دی، مونږ ته یو بانه بله بانه کېږي او شی زموږ کار نه کوي. سوات کې د عیسائی مذهب منونکي وایي چې مونږ پاکستانی یو او په سوات کې اوسېږو او شناختی کارډ او ډومیسایل مو د سوات دی، نو بیا ولې زموږ سره زیاتې کېږي؟ په دغه احتجاج کې شریک خالد مسیح ډیوته وایي: زموږ دا مسئلې دي چې دلته نه زموږ سره مقبره شته، نه د چرچ لپاره ځای شته. موږ هم انسانان یو او دلته لکه یو ځای کې یو، ټول یو خلک یو، خو لکه موږ سره دونه زیاتې ولې دی چې موږ لازمه کرا کې قبرستان لپاره او دغه لپاره د چرچ لپاره چې موږ خپل عبادتونه او د مړي خپل خخ کولې شو. تیره میاشت کې د سوات اوسیدونکي د عیسائی مذهب منونکي درې کسان په حق رسېدلي وو او دا درې واړه تنانې د سپارل دپاره د سوات نه بهر نورو ښارونو ته وړي وو او دوی وایي چې د مړو د سپارلو او د ګډو کولو دپاره یې چنده کړې وه. احتجاج کې شریک رابرټ جان په دې حقله وایي: ریسنټلی زموږ درې څلور مړي شوي دي او کله موږ ملاکنډ ته وړو او کله موږ اټک ته وړو، نو دا به زموږ دا به څومره ټایم پورې موږ دا کشل کوو. منت کوو چې لکه زموږ د ګریویار د مطلب مهرباني وکړي او حل کړي. د احتجاج کوونکو وینا وه چې حکومت د غیر مسلمو دپاره په سرکاري نوکریانو کې 15% کوټا مقرر کړی ده، خو دوی تور لګوي چې په دغه خصوصي کوټه کې د دوی د رولۍ تنان ناخلي. فرید مسی وایي چې سوات کې سرکاري دفترو کې د صفایي دپاره د خاکروب نوکری د دوی حق ده، خو په دغه نوکریانو هم حکومتي چارواکي مسلمانان برتی کوي او د دوی حق تلفي کوي. دغه غونډې او احتجاج ته د خیبر پښتونخوا اسمبلی اقلیتي ممبر وزیرزاده هم راغلی وو او هغو ډیوته وویل چې سوات کې د عیسایانو د مقبرې دپاره صوبایي حکومت فنډ منظور کړی دی. دلته چې کوم کرسچن کمیونټي د اسمکه مسله دی، دې دپاره 70 لاکھ روپۍ ورکړی شوی دی. دا 80 گرانه دی او 80 گرانه له 70 لاکھ روپۍ باندې چې موږ اسمکه اخلو او به خط دی لبه انافي، نو انشاءالله زه راغلی وم دې سره دته یو کمیټي مخکینه هم جوړ شي. دلته یو کمیټي جوړو او زه چیف منسٹر صاحب ته او ډیپټی کمشنر ته او کمشنر ته زه وایم چې دا کار به د ایډینټیفیکیشن او سیکشن 4 پروسس به انشاءالله زر تر زر وشي. سواد کې اوسیدونکي د عیسائی مذهب منونکو وینا ده که حکومت زر تر زر د دوی لپاره د ځانګړې مقبرې انتظام اونکو، نو دوی به بیا پیښور ته پتلو او په احتجاج کولو مجبوره وي. فیاض ظفر، وایس اپ امریکا، دیوا، سواد.